جی ناظرین نو مونږ تاسو ته جی خپل انټروډکشن نو کو زما نوم دی جی محمد موبین هستی چې تعریف محتاج نه ده گپ لگو او تعریف تعریف چې کم دی صرف د الله پاک د ذات لپاره دی هغې نه علاوه د چا لپاره هم نشته مونږ یو معمولی شان د خلک یو نو وزی دلته راغلی وو دا اوس چې دلته سیټ اپ شروع دی لګیا دی لایټ وایټس دا حساب کتاب برابر وي نو هغې نه پس جی بیا دوی به برګر هم جوړوي او برګر سره جوړ دي سره تقریبا سلور پنځه مختلف ورائٹیز دی پکې او وسره چپس دی پکوړې سموسې هر څه دی وسره نو هغه به هر څه اوس ګورو ٹرائی کوو به ډېره مننه دا او تو دا بل روز هم لګیا دا پورا بوجه چې کوم دا به ټوله خالی کړي دا دی جی سموسے ہم رالے او وسارا رول زم دی آئے ہائے ہائے دا دی جی دا جی چپس تیار شو دادی جی دادی زے المشہور سموسے عبدالجبار بھائی جوڑی اسٹیم شوئے ریڈ چٹنی دا ریڈ چٹنی یو پودینی والا دا یو ٹماٹر والا دا ڈیر خو بجی اس رول چی تیار لگ نج دینا تو خا خا جی سموسے بھی تیار ہے جی دا مونگ دا عبدالجبار بھائی دا برگر ختم تھے دا اس کا کو ٹیسٹ کو لکھان تھے اے بھائی جی بھائی پیپر پہ راغلی بٹر پیپر ڈنڈا لگی ٹانگے کام جائیں گے آگے حساب دیں گے
ام دنیا باب غدن تکړه Philippines دیا Philippines ها کا شروع کا جی ای عبد الجبار بھائی ډیر مننه جی ډیر خواندو کوئی تاسو رم دا ټایم تیر کو او تاسو اشینی ایکسپیرینس کړ ډیر مننه جی ډیر مننه السلام علیکم